بسم اللہ الرحمن الرحیم قرآن و قطن کو زیم شاہ الدین قطن کو تاس تبا معلوم ادا چھے زمان دا سوات سا دا دا سیلگری سیما داو ہر کال کا منگ اوینو نو پا لکنو خلق دا زمان دا پاکستان دا بیلا بیلو سیمونا دا شان دا باہر ملکنو نهم دا خلق رازی دا سیل سپاٹی را پارا او دلته کې زمونږ چې کوم ښایسته ښایسته سیمې دي نو دلته کې هغې چکر له راځي سیندونه دي زمونږ دغه شان ښکلاګانې دي خو د سیند نه هټ کر که مونږ وګورو نو پای کې لوی کردار زمونږ په سیاحت کې او په ټوریزم کې هغه زمونږ د ځنګلاتو دی. د بده مرغه که مونږ په بینګوره ښار کې وګورو یا د خواوشا زمونږ فضاګټ وګورو یا نورې علاقې وګورو نو مخکې چې به مونږ کتل چې خلک به ډنډاکي ته انټر شو نو د سړک په دواړه غاړه باندې به دنګې دنګې ولې وې سوری به هم و او د هغې موسمي حالاتو باندې هم ډېر ښه اثر و. وختن په وختن بیا چې وخت تېرېدو هغه ونې هموالی شوې سړکونه چې کوم دي هغه هم آباد شو او دواړه طرفونو ته آبادیانې وشوې ولې بوټې او ونې ونه وهلی شو ونه نهل نه کړی شو نو د دغه وجې نه زمونږ په موسم باندې په آب و هوا باندې ډېر زیات اثرات مخې ته راغلل. د دې نه هټ کر که مونږ وګورو نو په بینګوره ښار کې یا په خواوشا سیمو کې د سره هغه ونې ختمې شوې. د دې نه علاوه په مختلفو علاقو کې دا خبرونه مخې ته راځي ویډیوز مخې ته راځي چې ونې وهلی کېږي او ځنګلات چې دي د هغې کټایي کېږي او ختمېږي. په سوشل میډیا به هم تاسو کتلي او د دغې وجې نه زمونږ چې د هغه ښکلا ده نو هغه بالکل ختمه شوه. د دغې سره بیا کلایمیټ چینج په هغې باندې ډېر اثرات راغلل. وخت که پاکستان چې دی هغه په دنیا کې د دغې کلایمیټ چینج د وجې نه په درېیم نمبر متاثره ملک دی خو د دغې سره سره په دغې کې د ټولو نه بیا په پاکستان کې د ټول نه زیاته متاثره صوبه چې ده نو هغه بیا خیبر پختونخوا ده او بیا په خیبر پختونخوا کې درې ضلع چې دي نو دغې سره مخ دي چې پای کې یو سوات یو چترال او یو ګیر سیمه ده. اوس دا خبر به په دې پوهېده چې زمونږ په سوات کې هم دلاتو کټایي چې ده هغه په تیزۍ سره روانه ده په ګیر کې په چترال کې په نورو سیمو خیبر پختونخوا کې دوستانې کم دي چې نهلۍ دا ډېر په کم تعداد کې وهلی کېږي ډېر زیات چل شي اختر دی اوچ که دیار دی که نور دی نو پای کلونه لګي او په کټایۍ کې چې کوم دی نه هغه منټونه لګي. د دغې دپاره بیا خلکو آواز اوچت کړو سیول سوسایټي راووته دغه شان کې په ماحولیاتو باندې چې چا کار کوو هغې هم دغه آواز اوچت کړو چې د ونو دغه وهل چې دي د ځنګلاتو دغه وهل چې دي دا دې شي. نو یو ښه خبره ده سر کومه چې زمونږ خوشقسمتي دا ده چې د ځنګلاتو وزیر هغه تعلق زمونږ د سوات سره دی په ضلع کې هغې بیانات کړي وو د هغه یو بیان زما ډېر زیات خوښ شو ځکه ستاسو سره شریکول غوښتل چې هغې نه یو اجلاس کړی دی اجلاس کې دا فیصله کړه چې په ټول خیبر پختونخوا کې به ونې نه وهلی کېږي او په هغې باندې پابندي ولګوله. په دغې سره سره په دغې پابندۍ کې چې ځنګلونه خو چې دي دا خو منه دي او دي خو چې کم د پرائیویټ سیکټر کې چې د چا په غرونو کې یا د چا پهو کې چې کم ځنګلات وو نو هغې ته به د رقبې په حساب سره قانوني طور څه اجازت ملاوېدو چې تاسو به دومره فیصده یا بیس یا تیس فیصد ونې چې دي دا چې کله مچۍ ورشي یعنې دا ونې خپل حد ته ورسي نو هغه تاسو بیا وهلی شي. پو آواز اوچت کړو چې یاره نه کېږي نو ښه خبره ده چې د ونو دغه وهل چې دي د دغه قتل عام چې دی دغه ودرولی شي رکاو شي نو ښه خبره ده. په ضلع کیم چې هغه د صوبایي وزیر د ځنګلاتو یو ښه سټیپ یې واغستو او په دغه سټیپ
غستو باندې یقینا چې لاینې وړ خبره ده یو خست دی. نو ځکه ما ستاسو سره دا شریک کړل چې په ونو وهلو باندې باغي پابندي ورغوله. اوس دې مواد دا ده چې د لپاره داسې مانیټرنګ کمیټیانې جوړې شي چې په هغې کې خپل پردی ونه شي، په هغې کې اوړه جمع ونه شي او په مکمل توګه باندې په دغې پابندي ولګول، نو زمونږ ځنګلات چې دي دا بچ شي. او که چېرې نه دا اعلان هم دا پابندي هم د اعلانه پورې یا د ټوکړې نه پورې یا مهمدی د نوټیفیکیشن پورې وي، نو د سپی د نه وي. په کار ده چې اوس د ځنګل چې کوم مخکښ هغه هم اکټیو شي، دغه شان کوم د ځنګل کوم خلک دي هغه هم اکټیو شي او د دې لپاره مانیټرنګ کمیټیانې هم جوړ شي په دې باندې ټیک ساتي او دا چې دي په کټای په مکمله توګه باندې پابندي ولګولی شي. یقینا چې ځنګلات به بچ شي، یقینا چې د سوات ښکلا به بچ شي، یقینا چې د سوات ټول وده میلاویږي او نقصان به نه میلاویږي. اجازت به راکوي د الله په نامه.